ټول د سلارزو خلق تی پیژني ټول د سلارزو خلق تی پیژني او خاصه د تیر وته یم ز په خلا ډیر خدا بیا وای یار دومره بده و دردای چې جاړې با دومره بده و دردای چې جاړې با څومره چې دا خلق تی خواګه په خلا پردي خار کې به بیا هیڅ چری بیل چې نه وخی که پښتانه یو شي او یو بل لخپې نه وخی ډیر خره ځینې وخت سترګې نابللې که ځینې دي ورځي لکه د سپورې په پردو لوښي کې خولې نه وخي خیاره دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی داسې لمبه لمبه حالات دي ته پرې نه پوهېږې باچا وایي چې داسې لمبه لمبه حالات دي ته پرې نه پوهېږې موږ کې د چا چا زړونه مات دي ته پرې نه پوهېږې ساده سړی یم په یوه پوهېږم ماله دروغ دروغ قیسې نه راځي د هلکانو یارانې ډېرې شوې په جینکو پسې رشتې نه راځي ډېر ښه دی یار ما پسې زه تا پسې زړه خوره که نه کافره چې یاد دې ساتم یاد خو مې ساته که نه کافره چې دا وطن د سرو سپینو ډک دی نو بیا ولې به هر شپې کوې راځه که نه کافره ګرانو ملګرو سلامونه ستاسو ملګری نیازه خان یم او دغه شعرونه زموږ د ګران ملګري د اعظم بنیري وو دغه شعرونه به تاسو ډېر اورېدلي وي او دا مونږ هم ډېر اورېدلي دي خو نن مو دلته په ایلې کې دغه یو ناستې را جوړ کړی دی رحمت اکبر باچا د هغه دی او د هغوی د تره زامن دي دلته ډېره ښکلې جونګړی را جوړه کړې ده او په دې کې ډېر زیات ښکلي بوټي دي او باچا صاحب وایي چې دا زما وراره دی او هغه ډاکټر دی او په دې ځګي باندې به غنم کېدله خو هغه ته دغه قصې ختمې کړي دی او دی صرف د ملګرو دپاره د ناستي دپاره یو ځای را جوړ کړی دی ډېر د خوند رنګ دی خاموشي ده پکې د لیدو او د نه لیدو بس ډېر پراخ دی نو خدای دې وکړي چې تاسو هم ایلې ته راشئ او دلته تاسو کښېنئ مونږ چې راغلو باچا صاحب لا نه و راغلی مونږ د دوی نه مخکې روخېتو دلته دې ځای ته راغلو او مونږ له یې درناوی راکړو الله دې د دوی قدر وکړي بس مازدیګر دی دغه لمر په 100 ساعتونو کې پناه شوی دی په دې غرونو باندې اعظم بنیری دی او مختار حیران نوي شعرونه لیکلي دي غواړم چې زموږ سره دغه شعرونه شریک کړي او موږ ته دا ناس ملګري او تاسو بیا د ویډیو له لارې تاسو وګورئ او خوند ترې واخلئ نو اعظمه اول مختار اورو که تا واورو زه به د یو څو شعرونه ویم بیا مختار ووایو بس دا ته او دغه مثال مازدیګر ملګري ملګرو ته دغه شعرونه ډالۍ دي د ژوند د کار او د روزګار او د دغه قیسو میسو نه خدای دې په تندر سړي کې په ایمان کې وزګارېږو شعر ده خو دغه څو شعرونه به ته ووایې چې زړه ته نږدې خلق نږدې نه راځي زړه ته نږدې خلق نږدې نه راځي زړه ته نږدې خلق نږدې نه راځي ماله څه چل د دې قیسې نه راځي شیرینه یاره تا ته څه ووایم ګیلې کوم خو ګیلې نه راځي ډېر ښه یاره شیرینه یاره تا ته څه ووایم ګیلې کوم خو ګیلې نه راځي ځینې خبرې د کولو نه وي ځینې خبرې مې په خولې نه راځي ځینې خبرې د کولو نه وي ځینې خبرې مې په خولې نه راځي ساده سړی یم په یوه پوهېږم ما د دروغ قیسې نه راځي ډېر ښه زما ساده سړی یم په یوه پوهېږم ماله دروغ قیسې نه راځي د هلکانو یارانې ډېرې شوې په جینکو پسې رشتې نه راځي ډېر ښه دی یار د هلکانو یارانې ډېرې شوې په جینکو پسې رشتې نه راځي او چا راته وی چې لارې سله ساتې هغه چې تللی بیا په دې نه راځي شعرونه ووایه بیا به ډېر ښه دی یاره په پردي ښار کې به بیا هیڅ چرې بیلچې نه وخي که پښتانه یو شي او یو بل لخپې نه وخي د اوبو څه مجال چې موږ به وړي په مخه به ځي خو که په سیند کې څوک کږې وږې وټې نه وخي
دلته به هر پښتون په خپل مقام ته رسي خو په جلسو کې د پردی نارې نه وخي ځینې وخت سترګې نابللې که زه نه دي ورځي لکه د سپو دې په پردو لوښي کې خولې نه وخي ځینې وخت سترګې نابللې که زه نه دي ورځي لکه د سپو دې په پردو لوښو کې خولې نه وخي که چم په چم کلي په کلي شمې بلې غواړي خدای ته دې وګوري مکتب ته دې طالع نه وخي که چم په چم کلي په کلي شمې بلې غواړي خدای ته دې وګوري مکتب ته دې طالع نه وخي بیا ورته ګوره چې د دې وطن نه څه جوړېږي خو یو څو غله دي چې د دې وطن پیسې نه وخي او بیا ورته ګوره چې د دې وطن نه څه جوړېږي خو یو څو غله دي چې د دې وطن پیسې نه وخي زه مقام ته د دې دور تقاضې وښیه چې سبایي له بیا په خپل عمل ګسې نه وخي زه مقام ته د دې دور تقاضې وښیه چې سبایي له بیا په خپل عمل ګسې نه وخي داسې لمبه لمبه حالات دي ته پې نه پوهېږي باچا وایي چې داسې لمبه لمبه حالات دي ته پې نه پوهېږي موږ کې د چا چا زړونه مات دي ته پې نه پوهېږي موږ چې د هر چا سره جاړو زموږ زړونه خوږ دي موږ چې د هر چا سره جاړو زموږ زړونه خوږ دي زموږ غمونه دومره زیات دي ته پې نه پوهېږي زموږ رنګونه خو په خپله په ځان کلي خبرای د چا د مینې کرامات دي ته پې نه پوهېږي وټسپ ته وګوره چې څه رالیږلي درته وټسپ ته وګوره چې څه رالیږلي درته دا لارې اوس ته ملاقات دي ته پې نه پوهېږي د خپل ښایست زکات دې وویشو زیاتی دې وکړو زیاتی دې وکړو لایق ته څوک د زکات دي ته پې نه پوهېږي د مینې برخه راله کمه ساتې زما نه څومره لویه تمه ساتې زه ستا د هر ستم نه ځان لوګی کم ته رانه ځان څومره بېغمه ساتې دا زه مختار خو ګناهګار یم خیر دی ګناهګار یم خیر دی خو ته یارانه چا سره سمه ساتې وایي چې ما هر یو ستم ته ځان تړلی ما هر یو ستم ته ځان تړلی مری د زما د جانان پړی ما ژوند بایللی ستا په ښکلا دی ګوا دی په ما هر یو وګړی د پورې چم کې مغروره یار دی ارمان راله په اوبو وړی جانان له مزې او ځان له غمونه بیا هم خفه دی نیازه که یار میرات مړی بیا هم خفه دی جانان له مزې ځان له غمونه بیا هم خفه دی یار میرات مړی او نیازه که یاره دا بله غزل دی چې وایي چې زه به درته څه ووایم څه په خوله زه به درته څه ووایم څه په خوله پرېږدې ښودم یاره د هغه په خوله پرېږدې ښودم یاره د هغه په خوله او ټول د سلارزو خلق دې پېژني ټول د سلارزو خلق دې پېژني او خسې دې تېروتی یم زه په خوله ټول د سلارزو خلق دې پېژني خسې دې تېروتی یم زه په خوله دومره به دې ودردی چې جاړې به دومره به دې ودردی چې جاړې به څومره چې دا خلق دې خواږه په خوله دومره به دې ودردی چې جاړې به څومره چې دا خلق دې خواږه په خوله زه ورسره ستا په سر پښتو کوم زه ورسره ستا په سر پښتو کوم ته ورسره داسې شولې خوله په خوله زه ورسره ستا په سر پښتو کوم ته ورسره داسې شولې خوله په خوله زړه مې یې ځیګر مې یې نظر مې یې نور مختار ته مو وایه ته په خوله نظر مې نور مختار ته مو وایه ته په خوله او نیازه که د یاد شي چې کراچۍ نه راتلو ملګري رانه پاته کېده هغه د یاد شي داسې پرېښودم او داسې دردېدلی رالم داسې پرېښودم او داسې دردېدلی رالم
داسې مې پرې ښود او داسې ته داغلی رالم موږ د رخصت په وخت کې یو بل ته ونه کته هغه مې هم وجړه او زه ته جړېدلی رالم او زه ته جړېدلی رالم او باچا صاحب وایي چې ټولې خبرې دې په ما باندې خوږې لګېدې ټولې خبرې دې په ما باندې خوږې لګېدې ستا چې دوران و ستا په ځمکه باندې خپې لګېدې ما دې د یار د راتلو څوک نه خبره نه دې راځي ما ته د خپل زړه د درزا نه اندازې لګېدې او مینه مې خوښه وه په دې وجه مې نه کوله جانان مغروره و هغه ته به سجدې لګېدې ځکه یاره وایي چې ته خو داسې نه وې نه ما سره ډېر ښه وې نه زه څومره ناپوهه وم تا به هم څه نه وې نه اوس مې مرګ له لار ګورې تا به راته زړه وې نه زه درنه رښتیا زار شوم او تا به تش په خوله وې نه ته په هر څه پوهه وې تا مختار ته نه وې نه زما به دا اخیری غزلې چې زه ته ووایه بیا پسې تو پرېږده ته ووایه ته کیسې مه کوه ما ته زه به یاد کړم دی به ووایي که تو پرېږده ته دا نه دا نوې غزل به ووایم خو چې دی کله به پیدل ګرځېدې غزل به درته یادېده چې اوس دې موټر اغوستې اوس تا ته هم غزل نه یادېږي بل ځان نه کړی صحیح وایي که نه چې موټر دی نو غزلې باندې سره موټر شوی دی نو غزلې دغه نوې غزل دی یادوم یې خو ته غزل ووایه خیر ووایه هغه پرېږده به ما ته خبره اوره ځکه که د خیال یې مونږ چې د کراچۍ نه راتلو او منیر او دینواد خان را پاته کېده ته ټول پکې ښکارې که نه راځې پکې که نه ښه زه شروع کوم ښه ډېرې پیسې درکړي یار مړه قسم مې دی کار سړي د نیازک په شان شو که نه